کوتل یو معمولی غونی دڑی ما ته دا خطر علی گله چا خطر زیاتې کی نن چې دې چې دا کوم خبره کیږي چې نامنظور نامنظور ایف سی آر نامنظور دا په هغه وخت کې هلته نه چې دې څه د جیل نه څه کسان کړي شوي وو او په هغه کسانو کې چې دې څه کسانې چې دې دې خوا ټرایبل ټریټری ته راوستي وو هغه ویلي چې دا هغې ورته هم بار بار هم دا ویلي چې یاره تاسو چې دې اختیار نشته سره دا هغه په تروټ خپل ټینور کې دا واحد چې جسټس وو چې ده وی چې نه اختیار چې دی یو ظالمانه قانون دی او یو انسان چې کله د 1947 ته د ده تاریخ چې دی گواه دی چې ده همیشه د دې پاکستان دپاره که هغه د جنګ محاذ وي که هغه د اسلام کیله وي که هغه هر ځای کې چې دی د دې ضرورت پېښ شوی دی نو یو ریګولر آرمی او دا ریزرو آرمی په طور باندې بغیر پیسې تا دپاره هر ځای کې ودرېدلی دی نو دې ته تاسو حق ولې نه ورکوئ دی خلکو د وجې نه چې دی پیسره دي په دې غرونو کې چې دی هر قسم مدنیات کې دی غرونو باندې که صحیح طریقې سره کار وشي دا ټول پاکستان یعنې قبایلو ته به د چا د ایډ ضرورت نه پېښېږي قبایلو ته به د چا د کینیډا یا د امریکې نه چې دی د امداد ضرورت نه پېښېږي دومره مالامال